د ملګرو ملتونو د امنیت شورا لخوا پر افغان وسلوالو د بندیزونو په تګلاره کې نوي بدلونونه افغان ځواکونو ته د امنیتي مسؤلیتونو د لیږد په بهیر کې د ستونزو په اړه د ډاکټر اشرف غني څرګندونې په هرات ولایت کې د ایران د سر قونسل څرګندونو په اړه د ملي شورا د غړو توند غبرګون او د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو د وزیر پر ځای د ډیپلومات جان کیری ټاکل. اوس هم بشپړ خبرونه بیان. میوند خپلواک د ملګرو ملتونو امنیت شورا پر افغان وسلوالو د بندیزونو تګلاره پرون نوې کړه او داسې بدلون یې پاک راوستل چې له مخې په تور لیست کې شامل طالب مشران کولی شي د سولې په خبرو اترو کې د ګډون لپاره په اسانه بهر ته سفر وکړي. د ملګرو ملتونو د بندیزونو په نوملړ کې دا مهال 132 کسان او 4 سازمانونه شامل دي. په امنیت شورا کې ډیپلوماتانو هیله څرګنده کړې چې د دې کسانو لپاره د سفر اسانتیاوې به له بهرنیو پوځیانو سره چې په 2014 میلادي کال کې له افغانستانه وځي د وسلوالو مخالفینو د سولې او پخلاینې امکان برابر کړي. پریکړه لیک له افغان حکومته څخه غواړي چې د سولې له عالي شورا سره په نږدې همکارۍ کې د امنیت شورا د بندیزونو کمیټې ته د هغو کسانو د نومونو نوملړ ورکړي چې دوی د پخلاینې او سولې د پروګرام د ملاتړ په غونډو کې د ګډون په موخه ځانګړو سیمو ته د هغو د سفر اړتیا تاییدوي. د امنیت شورا د بندیزونو کمیټه له دې کسانو غواړي چې باید د سفر پر مهال د خپل پاسپورټ د شمیرې د سفر د ځای او د مودې په اړه چې تر 9 میاشتو نه شي زیاتېدلی دوی ته معلومات ورکړي. په ملګرو ملتونو کې د برتانیې سفیر مارک لیل ګرانت امریکې متحده ایالاتو په غوښتنه برابر شوی دا پریکړه لیک به د طالب مشرانو د سفر د معافیت اغیز او سهولت زیات او د افغانستان د سولې او پخلاینې له بهیره سره چې په راتلونکو دوو کلونو کې به ډیر مهم شي مرسته وکړي. لیل ګرانت په یوه بیان کې ویلي چې یاد شوی پریکړه لیک به همداراز د امنیت شورا د بندیزونو کمیټې ته د سمې څارنې د ملاتړ امکان چمتو کړي او پر دې سربیره د افغان حکومت او د بندیزونو د کمیټې ترمنځ د نږدې همکارۍ لپاره به چوکاټ رامنځته کړي. امنیت شورا دا پریکړه لیک په داسې حال کې تصویبوي چې ټاکل شوې په روانه اونۍ کې د یوې فرانسوي څیړنیزې ټولنې په نوښت د فرانسې پلازمېنه پاریس ته نږدې دوه طالب مشران د افغان حکومت او د پخواني شمالي ټلوالې په ګډون د اپوزیسیون له استازو سره کتنه وکړي. ویل شوي چې دا غونډه له سبا څلورنۍ د جمعې تر ورځې په یو پټ ځای کې د تړلو دروازو تر شا جوړیږي او ټول 40 کسان پکې برخه اخلي. د فرانسې د بهرنیو چارو وزیر لورن فابیوس پرون په یوه رادیوي مرکه کې وویل چې افغان جمهور رئیس حامد کرزی د دې غونډې له جوړېدو سره رضا دی. فابیوس زیاته کړه چې په دې غونډه کې به بحثونه کېږي نه رسمي خبرې اترې. د طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد منلې چې د دوی استازي به په غونډه کې وینا وکړي او ګډونوالو ته به د طالبانو لیدلوری بیان کړي خو ده ټینګار کړی چې له هېڅ اړخ سره سیاسي خبرې اترې نه کوي. د ننګرهار امنیتي او ولایتي چارواکي وایي چې په بټي کوټ ولسوالۍ کې چانیز عملیات پای ته رسېدلي چې یو شمېر وسلوال مخالفین پکې نیول شوي او وژل شوي دي. دغه عملیات د ملي اردو په مشرۍ د یو قابو په نامه پیل شوي وو چې ملي پولیسو، ملي اردو، ملي امنیت او سرحدي پولیسو په ګډه پر مخ وړل. په همدې موخه په یوه خبري غونډه کې د ننګرهار ولي ګل آغا شیرزي رسنیو ته وویل چې په بډي کوټ کې ټول 3 کسان نیول شوي وو چې نیول شوي ډیری شکمن وو. د نوموړي په خبره شکمن کسان بیرته خوشي شوي او یوازې 19 تنه چې پیژندل شوي دي نیولي دي چې په دې کې د طالبانو دوه مشهور قمندانان هم شامل دي. ګل آغا شیرزي ویلي دي د یوې اونۍ په بهیر کې دوی په بټي کوټ ولسوالۍ کې عملیات وکړل او 4 تنه کسان یې ونیول. نور شکمن خوشي شول. په نیول شوي کې دوه مشهور قمندانان چې یو یې د مولوي عبدالرحمن چې دی پخوا هم په ګونتانامو کې بندي وو او بل حضرت بلال چې مشهور په طالب نیول شوي دي. په ختیځ کې د 201 سراب قول اردو قمندان تورن جنرال محمد زمان وزیری وایي چې د دې عملیاتو په ترسره کېدو سره د جلال اباد او تورخم لویه لاره له نامنه یې پاکه شوې ده. نوموړي وویل چې په یادو نیول شویو کسانو کې 14 تنو سره استاد او شواهد هم شته. له دې وړاندې چارواکو په یاد عملیاتو کې د پیژندل شویو طالبانو شمیر زیات ښودلی وو خو تر اوسه وسلوالو طالبانو د امنیتي او ولایتي چارواکو د وروستیو څرګندونو په اړه څه غبرګون نه دی ښودلی. د هیواد د سینما ځوان لوبغاړی او ډایرکټر ظاهر ارمانی د ننګرهار په بهسود ولسوالۍ کې د نامعلومو کسانو لخوا وژل شوی دی. هیواد د سینما ځوان لوبغاړی ظاهر ارمانی ناپیژندو وسلوالو په چاقوګانو وژلی دی. نوموړی پر سینه، پر ملا،
او په ورمیګ په ډېرې بې رحمۍ په چاقوګانو وهل شوی دی. د ختیځ د سینماګرانو اتحادیې مشر انجینر نجیب الله صادق وویل وړ مشپنه پیژندو کسانو فلمي لوبغاړی ظاهر ارماني ته ټلیفون کړی. هغه په کور کې ویلي چې ملګری دی او همداسې د جلال آباد ښار د انګور باغ سیمې کې له کوره وتی. یوه شپه یوه ورځ وروسته یې مړی د بهسود ولسوالۍ د لسمې ویالې په سیمه کې پولیس وموند چې په چاقوګانو په ډېرې بې رحمۍ سره وژل شوی او وروسته په بوجۍ کې اچول شوی و. دی وایي ظاهر ارماني له هیچا سره کومه شخصي دښمني نه لرله او نه پوهېږي چې چا وژلی، خو دا به له وخته مخکې وي چې پر چا یې د وژنې ادعا وشي. نوموړي دا ومنله چې تر دې وړاندې په ننګرهار ولایت کې سینمایي لوبغاړو ته له بېلابېلو خواوو ګواښونې شوي دي. د ننګرهار د اطلاعاتو او فرهنګ ریاست د افغان فلم مدیر محمد شاه مجروح د سینما د ځوان لوبغاړي او ډایرکټر ظاهر ارماني په مړینه سخته خواشیني وښوده او ویلی دی چې نوموړی د فرهنګ دښمنانو وژلی دی. د لیک پروسې د کمیسیون مشر ډاکټر اشرف غنی احمدزی افغان ځواکونو ته د امنیتي مسؤلیتونو د لیک بهیر له ستونزو ډک ویلي، خو وایي چې له 2014 کال وروسته به هیڅ امنیتي ستونزه را پیدا نه شي چې افغانان یې په اړه اندېښمن شي. دا چې د لیک د بهیر کمیسیون مشر افغان ځواکونو ته د امنیتي مسؤلیتونو د لیک بهیر له ستونزو ډک بولي، خو وایي چې له 2014 میلادي کال وروسته به کوم امنیتي تشه تر سترګو نه شي. د امنیت د لیک د کمیسیون مشر ډاکټر اشرف غنی احمدزی ویلی دی چې د ملي امنیت شورا د پریکړې له مخې د لیک لومړی، دویم او دریم پړاوونه وڅېړل شي چې په دغو پړاوونو کې کومې ستونزې تر سترګو کیږي. نوموړي د والي ولسوالانو، د ولایتي شوراګانو غړو او د کابل ولایت مدني ټولنو په ناسته کې یادې خبرې کړې دي. احمدزی زیاته کړې هغه درې پړاوونه چې له ستونزو سره سره ترسره شوي د قناعت وړ دي، خو څلورم او پنځم پړاوونه چې ټول هیواد تر خپل پوښښ لاندې راولي لږ څه به ستونزې ولري. له بهرنیو ځواکونو څخه افغان ځواکونو ته د امنیتي مسؤلیتونو د لیک بهیر د 1309 لمریز کال په لړم میاشت کې له بامیانو ولایت څخه پیل شوی او تر اوسه د هیواد 15 سلنه خاوره په دریو پړاوونو کې تر خپل پوښښ لاندې راوستې ده او ټاکل شوې چې د دغه بهیر څلورم پړاو د جمهور رئیس حامد کرزي لخوا په راتلونکې میاشت کې اعلان شي. په ولایتونو کې د امنیت تېر پړاوونه په ښه توګه ترسره شوي، خو راتلونکي پړاوونه به له یو لړ امنیتي ستونزو سره مخ وي. د امنیت د لیک کمیسیون مشر زیاته کړې چې یوازې د لیک د بهیر په امنیتي ستونزو پورې نه دي محدود، بلکې په ټولو برخو کې د بدلون پړاو ده. نوموړي زیاته کړې په لومړیو کې چې کله دوی له نړیوالې ټولنې سره د لیک بهیر پیل کړ، نو د دوی موخه یو پرله پسې بهیر پړاویز او تر څارنې لاندې وي. هماغه شان اوس دغه بهیر پر مخ روان ده. احمدزی زیاته کړې ډېر امکانات په لاس کې لري چې دې عمله به هیواد له 2014 میلادي کال وروسته له کومو ستونزو سره مخ نه شي، خو بنسټیزې ستونزې په دې کې دي چې آیا د یوې بشپړ او سرتاسري ټولنې واک لري چې د افغانستان ټول خلک په یوه چوکاټ کې راټول کړي، د راتلونکي په اړه یوې پایلې ته ورسیږي او یو موخه ولري. د کابل والی عبدالجبار تقوا په دې ناسته کې وویل چې افغانان نور باید د خپل هیواد ټول مسؤلیتونه پر غاړه واخلي او باید نور د نړیوالې ټولنې د اوږو بار ونه اوسیږي. تقوا همدارنګه زیاته کړې چې د کابل ولایت د لیک بهیر چې تیر کال ترسره شوی پاره باید یو لړ کړنې ترسره شي. له دې وړاندې د کورنیو چارو وزیر ستر پاسوال مجتبی پتنګ ویلي وو چې د امنیتي مسؤلیتونو د لیک بهیر په نامنظمه توګه ترسره شوی او هغه سیمې چې افغان ځواکونو ته امنیتي مسؤلیتونه سپارل کیږي باید په هر اړخیز ډول وڅېړل شي. د هغه په وینا په دې پروسه نه بشپړه کیږي چې د افغانستان بیرغ اوچت او د بهرنیو راټیټ شي. ایصاف هم ویلي چې د لیک بهیر هغه بهیر دی چې له یو لړ ستونزو سره مل دی چې څلورم او پنځم پړاوونه به یې هم له ستونزو سره مخ وي. د ایصاف نظامي وایند بریج جنرال کونټر کیټس تیره اونۍ په یوه خبري ناسته کې وویل چې له دې ستونزو څخه سترګې نشي پټولی، خو بیا هم د دې ستونزو د هوارولو لپاره افغان او ایصاف ځواکونه یو ځای خپل عملیات پر مخ بیایي تر څو ډاډ ترلاسه کړي چې افغان ځواکونه له 2014 میلادي کال وروسته د هیواد د امنیت مسؤلیت پر غاړه واخلي. ټاکل شوې ده چې د 2014 میلادي کال تر پایه د لیک پروسه بشپړه او بهرني ځواکونه د 2014 میلادي کال تر پایه افغانستان خوشې کړي. د بریتانیا حکومت افغانستان ته هغه څه د پاسه 250 لرغونې سکې چې په شپېتمه او یو ملسیزه کې بریتانوي ساینس او لرغون پوهانو د څېړنې لپاره له افغانستان څخه وړې وې بېرته وسپارلې.
برطانیه افغان حکومت ته هغه څه د پاسه 250 لرغونې سکې چې په شپېتمه او اویایمه لسیزه کې برطانوي ساینس او لرغونپوهانو د څېړنې لپاره له افغانستانه څخه وړې وې بېرته وسپارلې. افغان چارواکي وایي دا سکې د کوشانیانو په دورې پورې تړاو لري چې له میلاده وروسته په دوهمه او درېمه پېړۍ کې په دې سیمه کې په واک کې وو. د اطلاعاتو کلتور وزیر سید مختوم رحیم د جرمني خبري اژانس ته ویلي دا ډېرې ارزښتناکه سکې دي چې د یو روښانه کلتور او اقتصادي زمانې پورې اړه لري. د افغان چارواکو په وینا د افغانستان لسګونه زره تاریخي اثر او لرغوني توکي د نویمې لسیزې د کورنۍ جګړې پر مهال غلا او بیا بېلابېلو هیوادونو ته قاچاق شوي دي. افغان چارواکي وایي د کورنیو جګړو پر مهال د هیواد ملي موزیم او یا په سلو کې لرغوني اثار چې سلګونه کاله زړې مجسمې هم پکې شاملې وې غلا شوي او د دې هیواد له بېلابېلو تاریخي سیمو او عابدو څخه هم په غیر قانوني توګه لرغوني اثار لوټ شوي دي. د اطلاعاتو کلتور وزیر د جرمني خبري اژانس ته ویلي له نیکه مرغه په دې وروستیو کې متحده ایالات، برطانیا، فرانسه او نروېژ منع کړې چې دغو هیوادونو ته وړل شوې د افغانستان تاریخي آثار به بیرته افغان حکومت ته وسپاري. رحیم زیاته کړې دا هیوادونه ځکه د افغانستان لرغوني آثار بیرته دې هیواد ته سپاري چې د هغه په وینا اوس افغان حکومت د دغو آثارو د خوندي ساتلو لپاره لیوالتیا لري. د روان میلادي کال په پای کې برطانیا 800 تاریخي آثار چې یو شمېر یې 2000 کاله پخواني دي د افغانستان ملي موزیم ته وسپارل. د جرمني خبري اژانس د اطلاعاتو کلتور د وزیر په حواله ویلي چې د امریکې متحده ایالاتو حکومت د افغانستان د ملي موزیم د نوې ودانۍ د جوړولو لپاره د 3000 میلیونو افغانۍ مرستې ژمنه کړې ده. په هرات کې د ایران د سر قونسل څرګندونو د ملي شورا د ځینو غړو توند او جدي عکس العملونه راپارولې. دوی وایي چې ایراني چارواکي باید د افغانستان په اړه خپلې غیر مسؤلانه خبرې نورې ودروي. په هرات ولایت کې د ایران د سر قونسل څرګندونو د ملي شورا د ځینو غړو